ها بسم الله الرحمن الرحیم. راځو تیر کلاس کې مونږ د لاګین سیستم باندې کار کړی او نن چې کوم پاتې کار دی بل خیر سره مخ ته وړو. نو تیر کلاس کې مونږ صرف شته د لاګین سیستم کړی و، لکه زه به راغلم د خپل چې د مونږ کوم ویب سایټ دی لوکل هاست فاکس نیوز ته به راغلم او دلته به کریټ لاګین باندې ما کلیک کړو. دلته به ما خپل ایمیل او پاسورډ ورکړو، چې کله به مې انټر کلیک کوو یا مې لاګین کلیک کوو نو زه به لاګین کېدم او ډیشبورډ ته چې کومه صفحه ما ورته ښودلې هلته یې به ریډایرکټ کوم. دویم لیکال چې زمونږ دی هغه د لاګ آوټ دی. زه غواړم چې څه کومه سیستم لاګ آوټ کوم او د باندې راووځم. د هغه لپاره زه راځم خپل ایډیټر ته او دلته چې دی موږ سره د لاګ آوټ لپاره یو فایل موږ مخکې نه جوړ کړی دی. یوزر ته راځم او دلته راځم لاګ آوټ ته او په لاګ آوټ کې پی ایچ پی سټارټ کلوز کوم. راځم لیکم چې په دې کې لومړی موضوع زمونږ سیشن دی، نو زه دلته سیشن سټارټ کوم. نو لیکم چې سیشن او بیا لیکم چې سټارټ. سیشن سټارټ نه وروسته چې دی دلته دا سیشن ختمول غواړي نو زه لیکم چې سیشن انسیټ او بیا د هغه نه وروسته دا ډسټرای کول غواړي نو لیکم چې سیشن ډسټرای. نو ډسټرای لیکل نه وروسته به زمونږ سیشن مکمل ختم شي او چې کله سیشن سټارټ شي ویریبل یا انسیټ شي او مکمل سیشن ډسټرای شي هغه نه وروسته لیکم چې هیډر او په هیډر کې لیکم چې لوکیشن او په لوکیشن کې خپل کوم فایل ته چې زه د ورتګ غواړم هغه صاحب لیکم. نو زه اوس په دې یوزر فایل کې یم، نو زه ورته چې یو فولډر شاته راشه او په دې کې چې کوم موږ سره لاګین ډاټ پی ایچ پی د دې یو ته به راشي. نو اوس که چېرته زه راشم سفري لوډ کړم او بیا راشم لاګ آوټ باندې کلیک کړم نو تاسې ګورئ چې زه ډایرکټ لاګ آوټ کېږم او زمونږ چې کوم مکمل ویب سایټ د هغه چېرته راځي لاګین ته راځي. نو اوس زمونږ د لاګین او د لاګ آوټ سیستم مکمل مجهز کار کوي. هم زه لاګین کېدلی شم هم زه لاګ آوټ کېدلی شم. خو دلته یوه مسله ده او مسله دا ده که چېرته یو څوک دلته ایمیل او پاسورډ نه ورنکړي او راشي دلته بره او په دې ځای کې ولیکي چې یوزر او انټر کړي بیا هم ډیشبورډ خلاصېږي. دا په دې خاطر چې تر اوسه پورې موږ کومه سکیورټي نه ده لګولې. نو که چاته پته ولګي چې په دغه ویب سایټ کې یوزر په نوم فولډر دی او په دې فولډر کې انډیکس ډاټ پی ایچ پي ده او بره یو آر ایل کې ولګي چې یوزر نو ډایرکټ به دې ته انډیکس ډاټ پی ایچ پي خلاصېږي. نو زه څه کوم، زه راځم دلته موږ سره کومې صفحې دي، ډیشبورډ دی، کټګري ده، نیوز ده، یوزر ده، پروفایل ده او سیټینګز دي. او دا څومره فایلونه چې دي دا په غیر له دې نه چې یوزر ساین شوی نه وي باید اکسیسیبل نه وي. که چېرته څوک غیر قانوني طریقې سره د اکسس کوي نو هغه د بیرته ولیږل شي لاګین صفحې ته او ورته ودې ویل شي چې لومړی باید څه شي لاګین شي. نو د هغه لپاره مونږ یو کوډ لیکو. اوس په دې هره صفحه کې که زه جلا جلا کوډ لیکم دا وخت هم نیسي او زموږ کوډ بار بار تکرار راځي. نو زه باید دا کوډ په داسې یو فایل کې ولیکم چې هغه فایل په دې ټولو کې موجود وي. نو هغه موږ ته معلومات شته چې هیډر په نوم فایل دی موږ سره. نو زه راځم خپل ایډیټر ته او په دې کې دا چې کوم انکلوډ دی او په دې انکلوډ کې دننه دا چې کوم موږ سره هیډر دی دې یو ته راځم او ټول نه په ټاپ راځم. لومړی موږ کنیکشن راوړی، کنیکشن نه وروسته په دې کې زه څه کوم سیشن سټارټ کوم ځکه زما کار د چا سره دی سیشن سره دی. ځکه چې کله چې یوزر ساین ان کېږي او ایمیل او پاسورډ صحیح نو دا هغه ډیټا چېرته سټور کېږي په سیشن کې سټور کېږي. نو زه راځم سیشن به همیشه په ټاپ سټارټ کوئ نو سیشن مې ټولو نه بره سټارټ کو. اوس چک کوم اف که چېرته ایسټ که چېرته موږ سره سټ و چې شی ډالر انډرسکور سټ و په دې کې دننه یوزر آی ډي. نو که چېرته یوزر آی ډي سټ و نو مطلب دا سړی کولی شي دې صفحې ته راشي، که سټ نه و دا نشي کولی دې صفحې ته راشي. نو دلته د دې ایس سټ مخې ته ساچوم ندایا. د دې مطلب دا که چېرته دا ویریبل سټ نو نو که چېرته دا ویریبل سټ نو بیا به څه کېږي. نو که چېرته دا سټ نو مطلب سړی ساین ان دی، چې ساین ان نه دی هیډر لیکم او راځم لیکم چې لوکیشن او په لوکیشن کې لیکم چې ډایرکټ به یو فولډر شاته ځي او لاګین ډاټ پی ایچ پي ته به لیږل کېږي. نو اوس که یو کس لاګین نه وي ګوره اوس چې همدا صفحه لري لوډ کړم لاګین ته راغلم، ولې زه اوس نشم کولی هغه صفحې اکسس کړم تر څو چې ما
خپل ایمیل او پاسورډ صحیح نه ورکړی او ډیټابیس ته ساین ان شوی نه یم. نو اوس ګوره که بیا دوباره راځم او لیکم چې یوزر انټر کلیک کوم بیرته زه لاګین ته راځم. که مثال په دې کې راځم بیا لیکم چې یوزر په دلته ګوره که تاسو ایډیټر ته راشئ نو د دلته موږ سره په یوزر کې یو فایل ده د کټګریز په نوم باندې. که زه دا خلاصوم نو زه راځم لیکم چې یوزر په یوزر کې موږ سره کټګري چې انټر کلیک کوم بیرته لاګین ته راځم. ولې ځکه هلته ما ورته ووي تر څو چې سیشن نه سیټ شوی دا اجازه نه لري چې داخل شي. اوس که چېرته راشم سیشن سیټ کړم انټر کړم نو بیا زه کولی شم دلته شی شم داخل شم هرې صفحې ته بیا زه تللی شم مشکل نشته. او که بیرته لاګ آوټ شم نو زه بیا هلته نشم تللی بس کیسه ختمه شوه. اوس دا سړی چې بر راځي او یوزر لیکي او بیا انټر کوي نو دلته دلته راځي خو دې ته پته نه لګي چې زه ولې دلته راغلم. نو زه ورته وایم چې باید یو میسج هم راشي او هغه میسج کې ورته وویل شي چې ته باید لومړی لاګین شي. نو د هغه لپاره زه څه کوم دا دیز نه کټ کوم دننه شوم او دې نه مخکې لیکم چې موږ تاسو کا یو سیشن سیټ کا د لاګین میسج په نوم باندې او په دې کې راځم لیکم خپل ویلیو class alert danger my3 او په دې کوم you have to log in first. نو ته باید لومړی څه وکړې لاګین شي چې لاګین نشي کولی دا اکسس کړي. اوس که چېرته زه راشم صفحه یو ځل ریلوډ کړم هلته راشم ولیکم چې مونږ چېرته ویسه یوزر ته ویسه انټر کلیک کړم نو ما ته څه وایي you have to log in first. ته باید لومړی څه شي لاګین شي. بیا که چېرته در لاړ شم بله صفحه اکسس کوم مثال یوزر لیکم او بیا لیکم چې کټګریز نو بیا ما ته you have to log in first. ته باید لومړی څه شي لاګین شي. بس دا مشکل خو حل شو. راځم اوس څه کوم اډمین لیکم یو دوه درې انټر کلیک کوم دلته لاګین کېږم مشکل نشته. اوس دلته یوه بله مسله هم شته. زه اوس لاګین یم خو که چېرته زه وغواړم زه لاګین صفحې ته هم تللی شم. که دلته راشم ولیکم چې لاګین ډاټ پي ایچ پي نو ګوره لاګین ډاټ پي ایچ پي موږ سره راځي. دا غلط دی. یو کس چې لاګین وي هغه ته باید لاګین ډاټ پي ایچ پي را نه شي ځکه هغه الریډي لاګین دی ضرورت چې ده چې راځي. نو موږ بیا په دې کې هم یو کوډ لیکو. نو دلته راځم دا چې کوم زموږ لاګین صفحه ده دې او ته او په دې کې ټول نمبر راځم او دلته موږ څه کوو دا هیډر چې ما انکلوډ کړی دی څه ده هیډر چې مې انکلوډ کړی دی نو په دې هیډر نمبر راځم لیکم سیشن سټارټ چې اوس چک کوم اف که چېرته اس سیټ موږ سره ډال انډرسکور سیشن او په دې کې دننه موږ سره یوزر آی ډي سیټو نو که چېرته یوزر آی ډي سیټو نو مطلب دا لاګین دی که نه او چې څوک لاګین وي هغه باید لاګین صفحې ته رانه شي. نو بیرته به دا چېرته لیکو هیډر او په هیډر کې لیکم لوکیشن او په دې کې ورته وایم چې دا بیرته ولېږي یوزر ته او په یوزر کې به چېرته ولېږي په یوزر کې بس ډایرکټ به یوزر ته ولېږي. زه همدومره لیکم چک کوم راځم چې همدلته سفر لوډ کړم بیرته زه چېرته راغلم ډیشبورډ ته راغلم. زه اوس لاګین ته نشم تللی. اوس که چېرته بیا راځم دلته لیکم چې ما چېرته ویسې لاګین ته نو ما بیرته چېرته راوړي ډیشبورډ ته به راوړي ځکه څه الریډي لاګین یم. ته چې لاګین یې ضرورت نشي دوباره لاګین ته راشي. خو که زه راشم او دا دیز لاګ آوټ کړم نو بیا زه کولی شم لاګین ته راشم چېرته راشم لاګین ته. نو دلته موږ سره یو مسله ده او مسله موږ ته څه وایي چې دا سیشن مخکې نه سټارټ شوی دی او ته دوباره دا نشي سټارټ کولی. دا په دې خاطر که تاسو د لاګین صفحې ته راشئ دلته ما سیشن سټارټ کړو ده نو دلته که تاسو لاندې راشئ دلته ما سیشن سټارټ کړی نو سیشن به تاسو یو ځل سټارټ کوئ. صفحه مې ریلوډ کړو ایرر زمونږه ختم شو. نو اوس که چېرته زه دلته لاګین نه یم نو زه دننه یوزر او نورو صفحو ته نشم تللی. صحیح ده ما دوی ته باید لومړی لاګین شي او چې کله زه لاګین شم زه بیا لاګین صفحې ته نشم راتلی. دلته چې کله راشم بیرته به ما چېرته وړي بیرته به ما وړي ډیشبورډ ته. نو دا دې سره زمونږ د لاګین چې کوم مکمل سیسټم دی هغه کمپلیټ شو. اوس په صحیح طریقې سره مونږ لاګین او لاګټ سیسټم جوړ کړو. که څوک لاګین نه وي هغه نشي کولی هره صفحه اکسس کړي او چې څوک لاګین وي هغه نشي کولی لاګین صفحه چې کړي اکسس کړي. بس دې که مخکې ځو لکه